مدین چیل خوړ باندې دا یادېږي. دا ساتخه په موج کې دی. تاسو کتلی شئ دې هوټل ته تقریبا دغه شی دی څه اوبه په دغه دوکانونو کې دننه راوځي. بالکل دا به خوشي شوي. دغې ګوټ ته ګوره لرجي دا ګوره دې هوټل ته اړم شو داسې کو جي ګوره ګوره جي. او زما خیال دی په دې هوټل کې دننه هم څه کوه مخامخ بظاهر نه ښکارېږي خو دې ویډیو کې موږ ته ښکارېږي چې دننه اوبه تللې ده. دا وخت تاسو کتلی شئ د چیل خوړ او د سوات سیند چې کوم سنګم جوړ کړی دی. لرګی خو روان دی بالکل. دا قسم مونږ چې وایو زموږ سره معدنیات دي، مونږ سره لرګي دي، ځنګلات دي، زمرود دي، څه دي څه دي نو هغه دغه دي چې په دې اوبو کې بیا رواني. په قلاره خو یې د خلکو له نه ورکوي خو اورې او دی چې نه شي خو د اوبو شي. نو غوره خبر دا ده چې زموږ د سوات لرګي او د سوات معدنیات د سوات په خلکو باندې خرڅ شي او دوی ته د هېڅ قسمه پابندي نه وي په دې خبره باندې. ولې چې دا د دو علاقه ده، د دو مال دی، د دو ځای دی، د دو حق دی. نو چې په دې سیلابونو کې بهیږي نو هغې نه غوره ده چې دلته کې د خلک په اسانۍ باندې استعمال کړي. کوم یو دا خو نو لاندې شو ده دي دا ګوره چې دغه کورونه په اوبو کې دواړه طرف ته په اوبو کې ډوب دي. دې نه خوا ته زموږ دغه غټ هوټل دی خو یو خبر ده لره جي دغه هوټل په هغه تېر سیلاب کې خدای بچ کړی و. په هغه تېر سیلاب کې الله تعالی بچ کړی و. نو اوس ته دومره نه خیر کړي چا په زیان باندې موږ خوشحالېږو نو خو الله دې ټولو مسلمانانو ته خیر کړي. دا ګورئ چې دا د مدین پل دی چې اوبه تقریبا هغه زوړ سور پل ته رسېدلې ده. د دې نه اخوانی چې کوم بل پل دی نو هغه خو نوی جوړ شوی دی هغه سیف دی او دا چې دی نه مطلب زوړ پل ته دې دا اوبه رسېدلې ده. دغه کوم رالم هغه ځای هم رالم بالکل ماشاءالله. دا هغه ځای دی بل ور چې پې د تندر د لاسه د اوبو د تندر د لاسه سیلاب راغلی او د شاګرام په نوم باندې یادېږي. خلکو یې خوړ ډوتی دی، ډېر تباهي کړې ده، ډېر نقصانات یې کړي دي، ډېر کورونه یې راوړي دي. سیلۍ ده که نه ډېر نقصانات یې کړي دي او هغه زخمونه لا زمونږ تازه دي چې دلته کې او د سوات سیند پکې بیا چپه وکړه. دې باندې ته وګورئ جي دا خالص د اوبو په مینځ کې ولاړه ده او که دې ځای ته راشو نو دا د مدین ګرونډ دی تقریبا د اوبو په لپیټ کې دی. اوس پاک کوټ ولاړ دی هغه دی که نه دا هم دغه کوي خانه کوي. اقا شی دی لره جي اورې पेज है।